رشيتي يوكلو دورو ريو وحدة لسنا. چ الله رب العالمین مونږ ته دغه علم راکړی نه دی، دا علم یې مونږ ته نه دی راکړی چې مونږ ته د خپل ذات کیفیت یا حقیقت مونږ ته ښودلی، او نه یې په دې باندې مونږ مکلف کړي چې مونږ د الله رب العالمین د ذات او د صفتونو هغه کیفیت معلوم کړو، بلکې ډایریکټ به الله سبحانه وتعالی تاسو سره خبرې کوي. څه جواب به ورکې ته په هغه ورځ رب العالمین ته، څه خبره به کوي ته الله سبحانه وتعالی ته، په کوم حالاتو کې به ته مخامخ کیږي د هغه رب سره چې عرش او رب کله تاسو سره په خپله خبرې شروع کړي، او تا نه تپوسو کې ولې د دې ولې څه جواب دی. ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، که یو سړی خبر تاسو ته راوړي او سړی عام سړی هغې باندې تاسو مضبوط اعتماد نه شئ کولی، عام سړی به خبره یقین مه کوئ، تحقیق وکئ. یعنی شرعي مسایلو کې باید په هغې کې انسان ډېر زیات احتیاط وکړي، هسې نه چې یاره هغه بې علمه خبره وکړي، هسې نه چې داسې یو مسله بیانه کړي چې په هغې کې یعنی د هغې حکم په شریعت کې بدل وي، او دی چې دی د ځان نه یو مسله بیانه کړي. وصلی الله علی نبینا محمد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ثم أما بعد، يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. محترم دا الله رب العالمين في جندل دا موضوع شروع، او په دې کې شیخانو ډېر بحثونه کړي مخکې، په دې باندې ډېر حلقې مخکې تیرې شوي. اوس دا چې یو څوک د الله رب العالمین د دغه پېژندګلونه انکار کوي، یا د الله رب العالمین د وجود نه انکار کوي، نو هغه خلکو ته ملحدین وایي، یا مونږ او تاسې ورته په عامه اصطلاح کې بېدینان وایو، هغه خلک چې هیڅ دین نه لري. الحاد اصل کې د حق لارې نه اوړېدلو ته الحاد وایي، دغه که هر قسم ته اوړېدل وي دغه ټول ته الحاد ویل کېږي. د دې وجې نه پخوانو علما کرامو الحاد د الله رب العالمین نه صرف انکار پورې نه دی منحصر کړی، او قرآن کریم کې چې کله د الحاد لفظ راغلی صرف د حق د لارې نه اوړېدلو ته انکار ویلی، که هغه د حق هر قسم وي د هغه نه اوړېدلو ته الحاد ویلی. لکه مشرکان بارک راضی، الله رب العالمین فرمای: ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في اسمائه. امام قرطبی رحمه الله وی چې دا الله رب العالمین د مشرکان بارک دا نازل کړي، ځکه چې هغوی د الله رب العالمین هغه نومونه چې کوم هغه خپل بوتانو ته ورکول، د الله رب العالمین د نومونو نه الحاد کو او هغه به خپل بوتانو ته ورکول، نو هغه ته الحاد ویلې. د دې وجې نه لحد ته هم لحد وي چې هغه یو طرف ته مایله وي، نو هر هغه څوک چې د حق لارې نه میلان کوي هغه ټول ملحد، هغه ټول ته ملحدان ویلی شي. اما دا چې مذهب او کومه چې یو چا اختیار کړې لاره ده هغه کوم الحاد دی، نو دا یو داسې مذهب دی چې ټول په استدلالاتو باندې ولاړ دی، ټول د ظاهر چې کوم دلیل وي او هغو باندې بحث مباحثه کوي، او په هغه باندې خپل ځان ته یو عقیده او دین جوړوي. سره د دې نه که دی ډېر وایي چې مونږ دین نه لرو، دین زموږ نشته، مونږ دین نه انکار کوو، خو په خپله دغه بېدیني د دوی لپاره یو دین ګرځېدلی، ځکه چې هغوی وایي چې که ظاهر کې څه وي هماغه زموږ دین دی، او دوی بیا په خپل منځ کې مختلف دي، ډېر اقسام پکې لري. لکه د هغوی د اقسامو نه یو قسم هغه دی چې هغه ته ملحدین وایي. ملحدین هغه چا ته وایي چې هغه د الله رب العالمین د وجود نه انکار کوي، چې الله رب العالمین نشته، او یو قسم هغه دی چې هغه به لا دینه خلق ورته وایي. لا دینه هغه اکثر ملحدان به ځان ته لا دینان وایي، په دې معنی باندې چې مونږ د الله رب العالمین وجود خو منو، خو دین نه منو چې دین شته، او یا دا چې الله رب العالمین چاته دا دین را لېږلی. یو قسم ملحدین او بیدینان هغه خلق دي. بل قسم هغه دی چې هغوی د مطلق دین خلاف وي، لکه هغه سماوي دینونه چې هغه اسلام دی، مسیحیت دی، همدارنګه یهودیت دی، د دې درې دینونو خلاف دي په مطلق ډول باندې چې دا دین نشته. دغه یو قسم ملحدان دي، او کوم چې ورته آتستان هم ویلی شي، او بېدینان ورته مونږ په عامه لهجه کې وو. یو بل قسم خلک هغه دي چې هغه د الله رب العالمین هغه وجود مني چې الله رب العالمین شته، خو دا نه مني
چې الله رب العالمین د انسانانو ته یو سره لیګلی تقریبا د لادینانو سره یو شانته، خو دا هغه خلق دی چې د الله رب العالمین په وجود باندې اعتراف کوي چې الله رب العالمین شته، خو په دې باندې اعتراف نه کوي چې الله رب العالمین انسانانو ته کوم دین را لیږلی یا د الله رب العالمین د خوانه څوک را لیږل شوی، لکه موږ او تاسو چې پیغمبران وي چې الله رب العالمین پیغمبران را لیږلي د دې دپاره چې انسانانو ته او په دې ځمکه کې خلکو ته دین وښي او د الله رب العالمین عبادت ورباندې وکړي. بل قسم یې هغه خلک دي چې هغه وایي چې موږ هیڅ نه یو خبر، لکه ځان داسې حسابوي چې لکه موږ د دین نه یو خبر چې الله رب العالمین شته یا نشته، دین شته یا نشته. یو قسم ملحدان هغه خلک دي. یو قسم یې هغه دي چې هغوی خپله هم په شک کې دي او نور خلکو ته هم شکونه اچوي. یو قسم ملحدان دا دي او دا نن سبا ډېر زیات شوي دي چې د ټول ملحدانو چې کوم اقسام وي هغه ټولو پکې راتللی شي. او یو بل قسم چې کوم دی هغه علمانیان دي، علمانیان ملحدین چې کوم دي هغوی صرف په دې باندې چې ماده ویني کوم څه چې ورته مخې ته پراته وي په هغو باندې استدلال کوي او د خپل عقل نه ورباندې کار اخلي. دغه یو څو قسم ملحدین شته، خو دا چې لکه دغه ټول ملحدین را جمع کړي نو دوی یو څو کړیو نه نوځي. دغه څو کړی دي چې په دې کې د ملحدان را جمع کیږي، هغه یو د هغې نه شبهه ده چې دوی ته شبهه په یو چا ته ذهن ته راشي چې دا پلانکی کار ولې داسې دی یا ولې داسې نه دی، یا قرآن کریم او الله رب العالمین او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولې په یو څه باندې په پلانکی شي باندې خاص یو څه ته امر کړی او په پلانکی شي نه دی کړی. دغسې یو قسم شبهه ورته راشي چې شبهه د ملحدینو ډېر زیات دي، اگر که خپل شبهات ملحدین ډېر کم لري د یهودو او نصارو شبهات دي چې اسلام ته مخامخ کوي او ورباندې هماغه د خلکو ته په دې باندې شکونه اچوي. یو قسم یې دغه دي. دویم قسم او یا دویمه کړۍ د ملحدانو چې کومه ده، هغه د هغوی د شهوت کړۍ ده چې خپل شهوت راغستي، ولکه چېرته یو دین ته ځان منسوب کړي، اسلام ته ځان منسوب کړي یا ځان ته مسلمان وي، نو دې چې هغه کوم شهوت وي نو بیا ورپکې هغه نه پوره کیږي. یا دا لکه عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه فرمایي که بدکاره ښه زنانه داسې سوچ کوي چې کاشکې د ټولې دنیا زنانه هم داسې بدکاره وي. دغه شان دغه ملحدان دي، هغوی داسې وایي چې لکه ټول خلک د زموږ غوندې بې دینه وي تر څو دغه شهوتونه یې پوره کولی، او حاشا لله هېڅکله دغه شهوت به هم پوره نه شي او د الله رب العالمین دین نه منکار کوي. یو بل قسم ملحدان هغه دي چې په یو متدینه کورنۍ کې را لوی شوي، خو بیا د دې سره چې د دې د وړکوالي نه هغه صحیح تربیه نه وي شوي، د الله رب العالمین ورته په صحیح طریقه نه وي ورپېژندل شوی، دې وجه نه دا خپل ځان نه پیژني نو خپل رب هم نه پیژني، نو بیا د دیندارې کورنۍ سر د په ځای د دې چې دې باندې ښه تاثیر وکړي بد تاثیر ورباندې کوي، یا په دیندار معاشره کې را لوی شوی. لکه د هغوی عمومي مثال دا دی چې په اسلامي نړۍ کې چې څوک وي په هغه کې را لوی شوی وي، بیا د یو چا د وجه نه د معلوم کرکټر یا د معلوم کړنې د وجه نه هغه بیا د اسلام سره خلاف ښیي او د اسلام خلاف خبرې کوي. یو بل قسم بله دایره یا بله کړۍ چې د ملحدانو کمه ده، هغه د دنیا چې دا کوم مصیبتونه اوس راغلي یا کوم وخت نه چې اسلامي امت په مادي لحاظ باندې کمزوری شوی، په عقلي او په شرعي لحاظ باندې نه، مادي لحاظ باندې اس مسلمانانو یا مسلمانې نړۍ کمزوری شوی دی که شک نشته، نو د هغې د مصیبتونو د وجه نه بیا دا وایي چې که اسلام حق وي نو ولې به داسې کېدل او ولې به داسې نه کېدل. نو دا چې نورې نړۍ ته ګوري او اسلامي نړۍ ته ګوري د دې په مقایسه باندې بیا ځان په دغې کړۍ کې شمارې چې لکه موږ ځکه ملحدان یو. نو دغه الحاد چې کوم دی دا یو مرض دی، او کله نا کله چې یو ماشوم یا دارنګه هغه څوک چې د هغوی ذهن کم وي د الله رب العالمین پېژندلو ته نه رسیږي، د الله رب العالمین آیاتونه د قرآن کریم او د هغه چې کوم رالیږلی دین دی دې ته نه رسیږي، نو بیا د یو چا د وجه نه ورته شک پیدا کیږي، شکونه ورته پیدا کیږي، نو د مرض په شکل باندې بیا دا مرض ورو ورو زیاتیږي. د دې چې کله علاج ونه شي د اوله نه نو دغه مرض بیا بد تاثیر کوي تر دې پورې چې مرض دې حد ته ورسیږي چې لکه هغه کوم چې ورته وایي جزري شي په دې کې او بیا صحیح ملحد ترې جوړ شي. نو د دې دپاره په کار دا ده چې یو معاشره کې د چا کشران وي هغه د الله رب العالمین پر ربوبیت باندې د هغه په الوهیت باندې د هغه پېژندګلوي باندې صحیح ده اولن تربیه کې تر څو دغه مرض ورته ونه رسیږي. دویم نمبر یا بل دغه ادا ده چې لکه د دوی سره چاته چې شک شبهه اورېدلې وي هغوی سره حوار وشي، هغوی هغه شک شبهې ختم شي. خو دلته یو مهمې خبرې ته زه اشاره کوم او هغه ده نن سبا کوم چې ټولنیزې رسنۍ دي فیسبوک، ټویټر وغیره،
په دې کې د ملحدانو هغه شبهات ډیر زیات دي، عام مسلمانانو ته هغه شبهات راچي. خو بالمقابل ځینې مسلمانان رونه چې هغه دې ګمان باندې چې لکه زه د اسلام نه دفاع کوم، د هغوی د کم علمۍ د وجې نه د اسلام نه صحیح دفاع هم ونه کړی شي، او بلکې هغه نور مشکلات هم جوړ کړي، هغه کومې شبهې چې ملحدانو ته وي هغه ورپسې لا زیاتې کړي. د دې لپاره پکار ده چې دغسې قسم خلک چې هغوی علم دومره نه لري، پکار ده دغه شبهې که کله ورته مخې ته راشي نو د عالم او ملا داسې یو چاته پیش کیه که معاشره کې هر چاته دغه شبهه ذهن ته راشي، په هر ځای کې ملا شته عالم شته، د هغه نه دې پوښتنه وکړي. که په دې پوه شو چې د هغه جواب ما ته قانع کوونکی نه دی، نه پوهېږم په دې جواب باندې صحیح، نو دا موږ او تاسې په ټوله معاشره کې په هر ځای کې دا شته چې پلانکی مولا د پلانکی مولا نه ډېر پوهېږي، کوم چې ډېر پوهېږي هغه ته راشه تر څو ستا دغه شک او شبه ختمه شي. یو خبره ډېره لازمي چې هغه زموږ د مسلمانانو دپاره ده، هغه دا ده چې کله نا کله یو چاته شبهه وي خو ملحد نه وي، او موږ او تاسې هغوی ته د ملحدین نوم ورکو، یا دا چې لکه هغوی پسې دومره راواخلو تر څو هغه د خپل دین نه بېزاره کړو، او دا ډېر غلط کار دی. او دا زموږ معاشره کې شته، په ټولنیزو رسنیو کې موږ تاسې وینو چې یو چا سره یوه شبهه وي نور خلک ورته وایي چې دا ملحد شو، دا کافر شو، دا د دین نه ووتو، په دې خبرو باندې هغه په خپل او یا د دین په مقابل کې ودرئ، دا ښه خبره نه ده. په عموم کې د الله رب العالمین دین د علما کرامو نه یادیږي، هغو ته رجوع کول پکار دي. کوم څوک چې کم علم لري پکار ده چې د داسې خلکو سره بحث مباحثه ونه کړي، ځکه دوی ته هم بې شکونه پیدا کیږي. وصلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین، اما بعد. ډیر ملګري وروڼه او خویندې دا تپوس کوي زما په ژوند کې مزه نشته، او زما په ژوند کې خون نشته، او غمونه پکې ډیر دي، سوچونه پکې ډیر دي، یوې مسلې نه وزم په بله کې نخلم، د هغې نه وزم په بله کې نخلم، اخر به دې څه وجه؟ زموږ وجې ډیرې دي، خو په یو باندې دلته خبره کوو. الله سبحانه وتعالى في سورة طه كده خبرك: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. رب العالمين ويتشاج زما ذكرنا زما ديننا زما قراننا مخوالو نده جون بده غمونو ندك ده سختو ده مشكلاتو جون بيد تنگ جون بيد تنگ. نو زه د قرونو او خویندو ته وایم کوم چې دا تپوس کوي چې ولې زما ژوند تنګ دی، ولې زما په ژوند کې مزه نشتی، ولې د یو مصیبت نه وزم په بل کې نخلم، د هغې نه وزم بل کې نخلم. زه هغوی ته دا وایم تاسو وګورئ چې د قرآن سره دې تعلقات څنګه دي. ته په ورځ کې قرآن څو پیرې وې؟ ته په ورځ کې څو پیرې د الله سبحانه وتعالی ذکر کې؟ ته د سحر مانځه نه بعد چې کوم اذکار دي، یا د سحر هغه اذکار دي، هغه کې که نه کې؟ ته د ماښام هغه اذکار هغه پوره کې او که نه پوره کې؟ د فرض مانځه نه بعد چې کوم ذکر دی هغه ته کې او که نه کې؟ دغه شان قرآن په میاشت کې ته څو پیرې ختمې، یا تا په کال کې قرآن څو پیرې ختم کړی؟ ته د مانځه سره دې څه حال دی؟ د جمعې مانځه له ځې او که نه ځې؟ مونځ په ټیم کې او که نه کې؟ د مانځه ارکان، واجبات، خشوع، اطمینان دا څنګه ده؟ ستا مسله د تاجودو سره څنګه ده؟ تاجود مونځ ته کې او که نه کې؟ دا ټولې مسلې به ته وګورې، د هغې نه بعد به تا ته خپله جواب میلاو شي چې ستا ژوند ولې تنګ دی. چې کله یو انسان د الله سبحانه وتعالی د ذکر نه غافله شو، ژوند یې تنګ شو او په شان د مړي شو. حدیث کې دا راځي، رسول صلی الله علیه وسلم وایي: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر مثل الحي والميت. مثال د هغه سړي چې خپل رب یادی او هغه چې خپل رب نه یادی، د دوی مثال په شان د مړي او د ژوندي دی. دا کوم چې خپل رب یادی دا ژوندی دی، او دا کوم چې د خپل رب د ذکر نه غافله دا مړ دی. نو زه تاسو ته دا وایم ګرانو کتونکو لیدونکو، چې یو سړی مړي نو ژوند یې د سره نشتی، نو چې ژوند یې نشتی نو په ژوند کې خون به د کوم ځای نه راشي. تاسو ټولو ته زما دا نصیحت دی، د قرآن سره خپل تړون هغه مضبوط کړئ. ذکر او اذکار د سحر او د ماښام،
د فرض منځنه بعد د شند استغفر الله ورد استغفر الله واتوب الی د ډیر وای په مخه وای د جبه عادت کی سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم او دیس نور اذکار چاغه مشهور دی په دې باندې ځان عادت کی منځونه د جمع سره کوي خیال ساتي د گاونډیانو د خپل خپلوانو الله سبحانه وتعالى دی زموږ ژوند د خوشحالو نه ډک کی او الله سبحانه وتعالى دی موږ د هر غم او مصیبت نه په امان کې ساتي هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين را شي چې یو کلو د ورورې او د وحدت لا سنا را شي چې یو کلو د ورورې او د وحدت لا سنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى إلا من أتى الله بقلب سليم محترم إبراهيم عليه السلام چکلا د خپل قوم سره او خپل د پلار سره یو مناظره وکړه او د هغوی سره د بوتانو په باره کې یو څه بحث او نقاش وکړو نو د هغې نه وروسته ابراهیم علیه السلام بعضې دعاګانې وکړې چې په هغو دعاګانو کې دا و چې یا الله ماته حکمت را په نصیب کې ماته نبوت را په نصیب کې او دارنګې دا وویل چې یا الله ته ما په ورځ د قیامت کې مه شرمه ورځ د قیامت بیا هغه په دې تفسیر باندې واضح کړه او تشریح کړه او وی ویل چې په ورځ د قیامت کې به هغه څوک خلاصیږي او هغه څوک به نجات مومي چې هغه الله رب العالمین ته په سالم زړه باندې راشي الا من اتى الله بقلب سلیم هغه څوک چې هغه الله رب العالمین ته په روغ زړه باندې راشي او دا روغ زړه چې ده محترم دا ډیر مهم دی د انسان د پاره د انسان په زندګۍ کې کستاسو فکر نن سبا ډیر خلک دا شکایت کوي چې زمونږ په زندګۍ کې مشکلات دي او زمونږ په زندګۍ کې غمونه دي او زمونږ په زندګۍ کې داسې کړاوونه دي چې مونږ ډیر کوشش کوو چې دا ختم شي خو هغه نه ختمیږي د هغوی د ټولو نه غټ سبب او غټه وجه دا ده چې زمونږ زړونه پاک نه دي او زړونه مو سالم نه دی کچیر ته زمونږ زړونه سالم شي نو یقینا چې ستا زندگی به ډیره خوشحاله شي او بیا به ته ډیره خوشحاله زندگی تیرې د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو څوک تپوس کوي ورته وایي چې یا رسول الله من افضل الناس یا په یو روایت کې راځي چې من خیر الناس غوره او بهتره سړی څوک دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې هغه سړی دی چې هغه مخموم القلب صدوق اللسان مخموم القلب په باره کې صحابه تپوس کوي ورته وایي چې دا صدوق اللسان معنا دا ده چې هغه رښتیا وایي ژبه یې رښتینی وایي د دې مخموم القلب یا څه معنا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې هو التقی د هغه پرهیزګاره سړی النقی پاک سړی او هغه کس چې لیس فیه غل ولا حسد یا په یو روایت کې راځي چې لیس فیه غل ولا بغی ولا حسد چې دا هغه په زړه کې کینه نه وي دا هغه په زړه کې حسد نه وي دا هغه په زړه کې تعصب نه وي دا هغه په زړه کې د بل چا دپاره خیرخواهي دا سړی چې دی دا غوره سړی دی او کله چې په انسان کې دا صفات راشي چې د هغه زړه د کینې نه پاک شي د هغه زړه د حسد نه پاک شي د هغه زړه د بغض نه پاک شي د هغه زړه د تعصب نه پاک شي نو یقینا دا سړی چې دی په زندګۍ کې خوشحالي راځي او الله رب العالمین ته نږدې کیږي خو کچیر ته ستا په زړه کې دا مرضونه وو نو بیا ستا زندگی چې ته هر څومره پیسې پیدا کې او ته هر څومره ترقی وکې ستا زندگی بیا نشي خوشحاله کېدلی او هغه دا وجه ده چې ستا زړه به مریض وي او ستا زړه به بیمار وي او ستا زړه به بیا لالچ اخلي او کم زړه چې لالچي هغه زړه زما ورونو ترقی خوشحالي
او اطمینان نشي پیدا کولای. که ستاسو فکر په دې دنیا کې او په دې زندگی کې ستاسو سره مختلف قسم خلق زندگی کوي، کچیر ته ستا په زړه کې مثال تور حسد دی کې نه یې د یو چا سره، نو کچیر ته د هغه سړی په زندگی کې یو څه ترقی راشي ستا زړه به ضرور غمجن کیږي. خو کچیر ته ستا په زړه کې حسد او کینه نه یې، نو که هغه سړی ترقی کول که هغه سړی ښکته ته و که بره ته و که هغه ته خوشحالي راتله و که هلته خفګان راته، ستا زړه به یو شانتی بیا به ستا زړه نه خفه کیږي. دغسې تعصب دی، که څوک مذهبي تعصب کوي، که څوک قومي تعصب کوي، که څوک لسانی تعصب کوي، او که څوک د ملک په سطحه باندې تعصب کوي، دا سړی هیڅکله په زندګۍ کې خوشحالي نشي لیدلی. دا ځکه چې ضرور به ضرور په هغه مقابل شخص کې یا په جانب مقابل کې د هغه په زندګۍ کې خوشحالی نه راځي، د هغه ملک به ترقی کوي. نو که هغه ترقی وکړه ستا زړه به خپي، که د هغه په زندګۍ کې خوشحالي راغله ستا زړه به خپي، که چیرته هغه یو داسې کار وکړه چې هغه کې د هغه خیر ستا زړه به خپي. او دا د انسان زندګي د دې شیونو نه خالي کیږي نه. نو د دې وجې نه خپل زړه صفاکه زندگی ته به دې خوشحالي راشي، زړه صفاکه الله رب العالمین ته به نږدې شي، زړه صفاکه په ورځ د قیامت کې به بیا کامیاب وي. خو که د زړه په خیرن و او په زړه کې دې دا مرضونه موجود و، نو بیا یقینا چې نه به دې زندگی خوشحالی او نه به په آخرت کې کامیاب وي او نه به په دې دنیا کې تکمه ترقی وکړي، بلکې هم او غم او هدف به دې دایي چې څنګه دا بل سړي غیبت وکړم. که ستاسو فکر زموږ په معاشره کې ډېر خلک د یو بل غیبتونه کوي، په یو بل پسې ورپسې د هغو د مالونو حسابونه کوي، پلانکی وایي دومره پیسې لري، پلانکی دومره پیسې لري، دا د څه وجې نه؟ دا د دې وجې نه چې زموږ په زړونو کې حسد دی، زموږ په زړونو کې کینه ده او زموږ په زړونو کې خیره ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي لا حسد الا فی اثنتین، وایي حسد به په دوو شیونو کې کوي، په نورو شیونو کې به نه کوي. هغه یو رجل آتاه الله علما، یو سړي ته الله رب العالمین علم ورکړی، د هغه شاګردان د علم نورو ته رسوي، نو ته د هغه سره حسد وکړې او دا ووایه چې کاشکې زما سره هم داسې علم وای او ما هم داسې شاګردان درلودلی، داسې خلک رانه مستفید کېدلی او داسې مې خلکو ته خیر رسولی. او دویم هغه سړی دی چې رجل آتاه الله مالا، یو سړی دی هغه ته الله رب العالمین مال ورکړي او ډېر مال ورکړي، او بیا د دې مال نه هغه نفقه کوي، مسکینان نو ته ورکوي، یتیمانو ته ورکوي، کونډو ته ورکوي، مدرسو ته ورکوي، د قرآن کریم حلقات په هغې باندې آباد کړي، داسې هر خیر چی په هغه کې دی سباق هغه ته مخکې والی کوي، مسجدونه جوړوي، کویان جوړوي، لارې جوړوي، پلونه جوړوي، روډونه جوړوي، دا کارونه چې کوي د خیر کارونه، نو ته ورسره حسد وکړې او دا ووایه چې کاشکې زما سره هم دومره مال وای او ما هم دغسې د الله رب العالمین په لار کې نفقه کړی وای لکه څنګه چې دا سړی نفقه کوي. نو په دې دوو شیونو کې حسد جایز ده، د دې نه علاوه په نور شیونو کې حسد کول جایز نه دی. او یو بل خبره هم زه د دې سره اضافه کوم، علما کرام فرمایي چې د دلته د حسد نه معنوي حسد مراد نه دی. حسد دې ته وایي چې تمني زوال النعمت عن الغیر، چې ته دا تمنا وکړې او په زړه کې دې دایي چې کاشکې دا نعمت د دې سړي نه لرې شي. دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم حسد ذکر کړی، د حسد نه مراد غبطه ده. او غبطه دې ته وایي چې ته وایې دا سړی دې هم په دې نعمت کې یې، خو زه دې هم په دې نعمت کې شریک شم، الله رب العالمین دې ما ته هم دا نعمت را په نصیب کې. او غبطه کول دا ښه کار دی، خو حسد کول لکه نن سبا چې د ډېرو خلکو زړونه د دې مرض نه ډک دي، دا غلط کار دی چې ته ووایه چې کاشکې د دې سړی نه دا نعمت لا شي. که ستاسو فکر وي بعضې خلک چې تاوان وکړي، تا ته به هیڅ فایده نه رسېد. بعضو خلکو دا عادت نن سبا جوړ شوی چې هغه په پیسو کې تاوان وکړي یا په تجارت کې تاوان وکړي یا یو څوک مړ شي یا یو ګاړی اکسیډنټ وکړي، دا سړی پرې خوشحاله وي او زړه یې په دې باندې اطمینان پیدا کوي. ولې؟ دا ځکه چې زموږ په زړه کې حسد دی او کینه ده. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې عباد الله، ای د الله بندگانو، تاسو د الله رب العالمین خالص بندگان جوړ شئ، کونو عباد الله اخوان، د الله رب العالمین بندگان جوړ شئ او ورونه جوړ شئ. او بیا وایي چې لا تباغضوا ولا تحاسدوا، مده یو بل سره بغض کوئ، مده یو بل سره کینه کوئ، او مده یو بل
په سودا کې ورلوېږئ، لکه مثلا دوو کسانو د یو بل سره سودا جوړه کړې او ته راشې په هغوی باندې دا سودا خرابه کې او دارنګې د یو بل کارونه مور خرابوي، نو دا چې کله د مؤمنانو په منځ کې راشه محبت زیات شي، الفت زیات شي او اسلامي معاشره چې دا ترقی وکړي. نن سبا دا اسلامي معاشره ولې ترقی نه کوي؟ ځکه زموږ په معاشره کې تعصب شته، زموږ په معاشره کې حسد شته، زموږ په معاشره کې د یو بل د پاره خیر غوښتل نشته. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې فرمایي چې الدین و النصیحه، دین د خیر خواهی نوم دی، دین د دې نوم دی چې ته د یو بل د پاره خیر خواهی وغواړې، او د دین د دې نوم دی چې ته د ځان دپاره کوم شی خوښوې هغه د خپل ورور دپاره هم خوښ کړې، هغه که دنیاوي شی او که اخروي شی. نن سبا زموږ اکثر ورونه داسې چې که پوه شي چې دا مسلمان په دې لار کې یو څه ترقي کوي یا په دې لار کې یو څه کامیابي دته حاصلېږي، ورشي او کوشش یې دای چې په یو طریقه باندې دا د کامیابۍ د لارې نه راوګرځي. او دا یو ډېر غټ مرض دی چې په اسلامي معاشره کې مسلمانان نن سبا په دې باندې اخته شوي دي. الله رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي. الله رب العزت فرمایي چې الذين اسرفوا على انفسهم، ګناګارو خلکو ته الله رب العزت اواز کوي، ګناګارو خلکو ته الله اواز کوي چې تا نه ګناه کیږي خو لیکن بیا هم ته زما ګورې بندې. نو ده د ژوند ټوله سرمایه وبیلله او ده داسې نقصان وکړو چې د هغې تدارک بې نه کیږي سوا د دې نه چې دې توبه وباسي. چې انسان په توحید باندې زندگی کوي که هغې نه کوتاهي وشي، او دا طبیعت د انسان دی چې هغې نه به کوتاهي کیږي، چې څومره هم هغې نه کوتاهي وشي، څومره هم د هغې نه ګناه وشي، الله رب العزت بې بخي. خو لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم دارنګې د یهودو ته هم دا شانته دا حکم کړی او دا خبره کړې او دا دعوت ورکړی و. او کله چې هرقل ته خط لیږه دا دعوت رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی ته ورکړو، اسلم تسلم، ته مسلمان شه بچ بشي. او د بدو اخلاقونه د ټولو نه لوی او غټ جرم چې دی هغه ظلم دی. سنا د تیرې دلې د انصاف او